ونشهد أن لسيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لما عزت منو خخ علماء كرام موجود دي سيد المرسلين وخاتم النبيين دا ديرا ومباركة مقدة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخل النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم
ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود پاک شوق سره وای صلی وسلم علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم علی. جناب صدر محترم قابل احترام صاحبزادہ محمد عمر صاحب بنوری، علماء کرام او عزیزان و مسلمانان ورنو، ہنگامی طریقے سر دغ دینی اجتماع زمونگ د فکر و نظر ملگری عبدالرحمن صاحب د خپل واده خوشالای کې منعقد کړی ده. هغه دا غوښتل چې د علاقې د رواج او رسم او روایاتو نه یو څنګ ته دا خپله خوشحالي د دین او قرآن او سنت رڼا کې زه ونمانځم او دا مجلس چپکی دا قرآن و سنت بیانو شی دغ بیان سر زما دا کور آباده اللہ تعالی بختور کی. نو عزیزانو دیر وقتنا سلک ساعت سو بنیادی خبر دا تاسو خدمت کے عرض کوم جما او تا کلا دا کلمہ ویلا چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ د دې کلمې نچوڑ او حاصل داو چې مونږه الله تعالی سره دا غهد کو چی اللہ دا مونگ والا جوان با پدا سے ڈول تے رو چی پا کم انداز دا جوان تے رول دا پارتا حکم کردے او کم طریقہ دا جوان تے رول استا محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مونگ تا خود لے دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د انسانی دنیا او د انسانیت محسن چې کوم کردار ما او تا ته وړاندې کړی دی د ژوند په هر ډګر او په هره شعبه کې هغه کردار خپلول د کامیابۍ کنجي ده او قرآن کریم دا خبر تاکید او تحقیق سره وکړه او دا یې وفرمایل لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنة لمن کان یرجو الله والیوم الآخر. جو آغا کسانو چاچ دا کلمه ویلی ده چه لا اله الا الله محمد رسول الله الله دوی مخاطب کوي چې دا خبره زه قسم سره کوم او تحقیق سره کوم لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات با برکات تا د پار نمونا او ماډل دی تر پر ډیزاین دی دا تا د پار ماډل دی دا تا د پار نمونه ده د ذات تا د پار مقتدا دی
معنی دا چې تطبخ پلا ناس دا ولاړه کې په غم خاډه کې په شخصي اجتماعي ژوند کې په واده او ماتم کې هغه طریقه مخبلې چې کم د دوار جهان سردار صلی الله علیه وسلم تا ته تعلیم درکړې دی. او عزیزا طریقه که د رسول الله علیه صلوات و سلام نخپلې نو بے ثبوت داوا د ای پی ای عدالت نه قبلې نو د الله عدالت په څنګه قبول کی؟ کته داوا ولري چې زه د رسول الله علیه صلوات و سلام عاشق موزان په مړوم خو چې پیغمبر علیه صلوات و سلام کوم خبره کوي نبی علیه صلوات و سلام کوم دین در کړی دی هغه د پاره تخپل ګوتې زخمی کولو ته تیار نه یې خواهش پرې خودولو ته تیار نه یې نو دا داوه بی ثبوت داوه دا او کچه پیشه که بی درتا اللہ تعالی خارجه کی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تا سکسان رالل او عرض وکو چه او دا اللہ پیغمبرمو دا اللہ عاشقانو اللہ بان دیر مینو دا غوارو چه اللہ مخبلو عاشقانو کے شمار کا جبریل امین راغی او نقد جواب اللہ نراول قل ان کنتم تحبون اللہ زما محبوب دے طول خلق تدالان یو آیا چک دا خبر استاسو دا جب خبر نی بلکہ دا مدزل تمناوی دا خبر مدزلوی خو په جبر راغلی ان الكلام لفی الفؤاد وانما جعل اللسان عليه دلیلا عرب وای اصل خبره په دل او دماغ کې په جبر صرف داغه تعبیر او ترجمانی وشي او کله داسي چې د زړه او دماغ خبره یو وی او سړی په جبر بل منافقت کوي لکه نبی علیه الصلاۃ والسلام لکه سان رالل قرآن کریم فرمائے اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله او زما پیغمبر داری کگنائز دو مسلم منافقان تعالی راضی او تا تدا خبر کئی جی مونگا اللہ حاضر ناظر گنو چی تدا اللہ پیغمبری مونگا اقرار کو چی تدا اللہ پیغمبری خو اللہ تعالیٰ فرمائے واللہ یعلم انک لرسول اللہ عزت پی جلم تما لے گلے و زما پیغمبر کدوی تا ما تخیو پخبل دن منی دا خبر بے بنیاد دا زکا جو کفا باللہ شہید محمد رسول اللہ اللہ تعالیٰ وی دے خبر یواز دے کافی گوائیوں چے محمد زما رسول دے صلی اللہ علیہ وسلم تاستولو وائی خو اللہ تعالیٰ فرمائے واللہ یعلم انک لرسول ما تدا پتر چے تزما پیغمبر او مالے گلے خدا دے چے وائی او پا قسم وائی او پا شہادت وائی او د خدای په حضور و نظر وای چې الله حاضر ناظر دی دا د عقیدې مسله ده چې حاضر ناظر الله دی الله حاضر ناظر دی چې ته الله پیغمبر یې اوس الله هم رد کوي د شهادت په شهادت باندې او وی فرمایل چې والله یشهد ان المنافقین لکاذبون او زما پیغمبر خبردار چې دوی والا خبر رښتیا و نه مني دوی والا خبره رښتیا و نه منی الله تعالی او فرمایل چې لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين الله تعالی او زما محبوبا
دا منافقان تا سر ڈل کے ناستی دا تا سر صف کے ناستی دا تا ملگرتیا کے ناستی دا تا امامت کے منزل کئی خو لا تعلمهم لا تعرفهم تی نپی جنے لا تعلمهم لا تعرفهم تی نپی جنے دا دی نفاق تا تا ندے معلوم نحن نعلمهم اللہ تعالی وی ما حریو تنخ کردہ سنغذبهم مرتین اللہ وی یوار بس زاور کوم چی کل حکم کم تاسو تا چی دغا بظاہر چی زان مسلمان کرے کافر دے دا ست والا ہوا تیس سرو سا دوکہ کی چولے دا ست والا ہوا او دویم چی کل آخرت کے مال راشی بیا دویم اس زاور کوم نازیزانو حضم کو چه جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالی حکم کدے خلق توایا چه ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ کتاس دے دعوی چه زانشتو نکو غواری چه زمونگ اللہ خوخری دا اللہ پیغمبر بانی مینیو دا اللہ دیوانگانو یا دا رسول اللہ علیہ السلام لیونیو سمون کی دا سیم سادگان خلق شدہ جی مزن واقف نا مزمزا نا استنشاق نا چرسون اسکل ناروا کاروبار کول سودخواری کول شراب خرسول سمگلنگ کول ناپاک کاروبار خپلول او بیا سمگلنگ د داسې شیونو چې د انسانیت د پاره زهر قاتل وي انسانیت د پاره زهر قاتل وي او عزیزانو هغه زهر قاتل والا کاروبار چې مونږه او تصبیر سره په لاس نو زما په خیال دا معامله خو ډیره ګړبړ ده دا خو داسې ده لکه د ملیریا د پاره چې سړی ریسوچین ګولای ومچې ورپسې ترویش هم لیمس کې نو ریسوچین ګولای خو یقینا علاج ده د ملیریا خو چې ورپسې یو جام ترمی شملې اوس کلی د پلار نیکه بیرا د غرکس وخه دا ملیریا کنوړ کېږي ټایفایډ ته او چې ټایفایډ سي او کرانک سي نو هفته کې دن نه بر جنازه روانه چې درې بجې جنازه راخه چې یو طرف ته سړی دینداری کوي تسبیح پلاسي منځ کوي او بل طرف ته ناروا کوي حدیث کې راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو موقع باندې صحابو نه تپوس وکړو چې اتدرون من المفلس غریب وی چاته وي نو اوس په لواګي کې او جمرود کې غریب چاته وي چې پیسې ورسره نه وي چاته وي جواب لګ تیز راکې چاته وي چې پیسې ورسره نه وي صحابو جواب وکم الله درهم له ولا دینار لا غریب هغه چاته وي چې څوک د روپو د پیسو مالک نه دی بے مال او بے دولت دی حضور پاک فرمایل چې دا دنیا والا او دولت والا غریب به مراد د آخرت والا غریب څوک دی صحابه وی فالله ورسولو عالم دا خو د دینی مسلې خبره ده الله ته او د پیغمبر ته پته ده جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا آخرت غریب او مفلس هغه سره دی چې دی الله لرا شي منځونه یو پنډور سره دی روجه یو پنډور سره دی وظایف او اسکار او اوراد یو پنډور سره دی عبادات او عمره او حجونه طوافونه یو پنډور سره دی خو رسول پاک فرمایي اخذ ما له هذا دلته دا ناروا کار کړی دی معاشره کې اغلته دا ناروا کار ډیولپ کړی دی دغلته دا سړی غریب ذلیله کړی دی دغلته کاروبار د شراب خورای کړی دی اغلته ناپاک ځای باندې غیرت کړی دی گناہ بانی ٹنگ ولار دے دا گناہ گارو ملا تڑے کرے دے دا غی سرپرستی کرے دا نبی کریم علیہ السلام فرمائی چر دا کردار بانی چاہتا ہم سمر نقصان رسے درے دے کدا بزرگ دے کد دنیا دا نیک پنام بانی پی جنی کا اوراد وظائف کئی عمر حجنا و عبادات کئی خو نبی کریم فرمائی دا عبادات پی غستیشی مصیبت زدول بدلک ورکوئے بشی ثم يمر عليه فيلقى في النار او بیا بد متعلق الله فیصلو کی چې دا والا او دوزخ ته وغورځوا الله دې موږ له امان نه کی نو الله دې موږ له اخرت دې افلاس او د غربت نه وساتي نو نبی کریم علیه السلام ته الله تعالی وې چې قل ان کنتم تحبون الله ك
کتا سو محبت ساتي الله تعالی سرا نو فتبعوني داستا سو دا وبال رشتوني داستا سو دا وبال قابل قبول وي چه دا تا د ژوند په هر میدان کې زمار اتبارنګ بغالبي کستا شخصی جوان دے آغل تب زمان سنت دور دوری کستا کورنے جوان لے آغزائے بزمان طریقہ خپلے کستا غم دے آغب زمان طریقہ بانی کپتا خوشی او خادرالا آغب ما والا انداز بانی کتا قومی جوان تیرے زمان طریقے مطابق کتا بین الاقوامی جوان تیرے زمان فرمان مطابق کتا دین دا پارکار کو غوارے رسول اللہ علیہ الصلات والسلام دے طریقے مطابق زکا عزیزان ما تو گوئی دک رنگے عبادات سی دا منکو دا دا مکی مشرکانو مکول دا مکی مشرکانو خود آغای طریقہ آغا نو چھے کم اللہ را لے گلے وا کنی دا ابو جہل دے بیت اللہ نا چاپی را کرزی دا کنی کرزی دا جواب تید رکھوئی وی جواب تید کرزی دا او بیادا سے کرزی دو چھے کپڑی یوم نا چولی وی لا نتوفو بالبیت فی سیابن ازنبنا فیہا چه کمو جامو که مون گناه کرده ده اغا گناهگارو جامو که بیت الله نتواف نکو او دغا ابو جهل ده ده بیت الله خلاب پوری ورزلنده ده کنه ورزلنده ده او دغا ابو جهل ده صفا مروان میس که منده والی کنه والی ده صحیح هم کولا او دغا ابو جهل او ده ملگری ده عرفات غنده بانه ادره دل کنه ادره ده او دغا ابو جهل چه بدر تروانو بیت الله خلاب پوری ورزلند شو وی خدایا مون لک کامیابی را کی الله مونږه کامیاب کړه محمد مقابله کې صلى الله عليه وسلم خو چې کله طریقه اغه نه و چې کما الله پیغمبر ته خودلې دا او پیغمبر عملا انسانانو ته خودلې دا نو ابو جهل جنت ته لاړو کو دوزخ ته لاړو او دې مسلمان کنسیدر شو که کافر وته ویل شو او دې د انسانانو زمره کې شامل شو که زناور وته ویل شو نو پته ولګی دا چې د انسانیت ترانسفارمر د ذات تر رسول الله صلى الله عليه وسلم اوس مونږه دا غواړو چې دنیا کې دې دین غالب شي کنه غواړو جواب راکوي جی حکم ځای غواړو جی دغه تناسو مولوی ګلشیر سے ته چې ته دعا وکړه چې خدای دین له غلبه ورکی او امام استاد له आवाज ورکو د جمع نه بعد چې استاد بیا اسلام لپاره دعا وکړي انا مونږه او امين دعای خیر سلامتی ایمان شکست کفار او غلبه اسلام بس ان شاء الله دغه دعاګانو ته پروت یا نو کافران به مغلوب یو ته به غالب امریکا لاړه پټوله دنیا باندې مسلط شو او تل یې به حصہ زناور تش دواګانو تر ځان لکار ویلې دي الله تعالی قتل د به حرکت او غیر حساس سړي دعا ته غوږ نه کیږي ښه ته ترمذی کی حدیث راځي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ان الله لا يقبل الدعاء عن قلب الغافل الله الله تعالی دعاګان نه قبلی دا غزلو چې هغه کې درد ني دل والا او اسلام والا او چې کله درد تا کې پیدا شو بیا سړی جمعات کې دعا باندې اکتفا نه کوي خانقاه کې دعا باندې اکتفا نه کوي مرکز کې دعا باندې اکتفا نه کوي کور کې دعا باندې اکتفا نه کوي دکان کې دعا باندې اکتفا نه کوي اوس یو سړی ماته ګوري جی تاسو لوړګي والا جمرود والا ټول کاروباریان خلک دوارګي والا اجمرود والا ټول کاروباریان خلک یې اوس کتا د غلا د کپړو یو ټرک تر نیمه ډکړې د پاسه د پبل بلا چولی پاسه د پبل بلا چولی او چې سو پورې تر پنده پورې کسٹم او اکسایز او انکم ټیکس او پولیس او چوکو والا ټول سره د رابطه نه کړی او تاسو دلته نو ورته دواګانه کې چې خدای دا ټرک په خیر ورسه خدای نو قسم دې کدي چوکای نه ور پورې کړه دا چوکای ته سره خوا کې کارخانو کې دې چوکای نه ور پورې کیږي دا چوکای کې به نیولې خو سه حرکت بکې دې برضا ساتي بیا به یو بل حرکت کې پیښور والا برضا ساتي بیا به یو بل حرکت کې پیر سباق والا برضا ساتي بیا به یو بل قدم وړاندې کېږي ټک والا برضا ساتي او زی به تر هغه ترنول چک پوس پوري اره بستا د سمګلینګ آ کپل یو هدف ترسي او سشي بستا جیب تر راځي ښه نو عزیزا اغل شلطانه کپڑا داغه د پاره خو ته دومره لوی سټرګل کې او د خدای په ځمکه باندې د خدای دین غالب کول غواړي نو بس بیا جمعات کې امام استاد ته استاد دعا وکړه ناغه او امين دعا خیر او سلامتی ایمان او شکست کفار او غلبه اسلام اوس ما ته وګورئ جی دعا مولانا محمد عمر صاحب بنوري دا د یو لوی خانقاه پیر دی مولانا محمد صدیق صاحب دی یو لوی خانقاه مرشد دی دا هغه خلک دی چې اچي د انګريز خلاف د چا مشرانو د برتانوي استعمار خلاف یو بې مثال جدوجہد کړو د هډې صاحب الله تعالی د غریق الرحمت کی
حاجی صاحب ترمزی اللہ تعالی دے غریق الرحمت کی، دا سواد صاحب اللہ تعالی دے غریق الرحمت کی، دا آغا خلق دے چے چا دا سامراج خلافی او بے مثال جد جوہد کرے دے. خوزیزان اس آغا بزرگانو فقط پا دی اکتفا نو کرے چے خانقاہونو کے ناس تو دعاگانے کولے میدان عمل کی. حاجی صاحب ترمزی رحمہ اللہ میدان عمل کے برملا ولاڑو کو نہیں ولاڑ، جواب رکھوئی جی، دا سواد صاحب میدان عمل کے برملا ولاڑو کو نہیں ولاڑ، ہڑے صاحب دا میدان عمل کے برملا ولاڑ کو نہیں ولاڑ، دا صاحبان دا دا حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ دا قافلے سالارانو، دا دا حضرت شیخ الہند رحمہ اللہ دا فوج جرنیلانو برملا پا محاذن جنگی دل. تبی خدا خبر شرمندہ تعبیر شوا چہ برطانوی استعمار بستر پا سر واغستا ولاڑ لندن کے محصور شوا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان بدر تدری سواو کسانو سرلاڑو د دنیا کفر مقابلے د پارا، سد پارا د کفر مقابلے د پارا. صحابہ کرام تن تپوس گئی چہ دا اللہ پیغمبر جنگ خود منظور زدے، زکا عرب دا پا جنگونو پا کلاشنکوب چلولو دا سی معروف اڑا کسنگ چہ پختانو بیا خصوصا لوارگی والا و جمرود والا، تاس خودی وصلہ کے دیر ماہران گئی وسلے چلو لو کہ ہر یو معصوم سرم پکاڑا بانے وسلہ ویزانی، استاد تا جنگ چل خول یا تاس تا دا ڈس چل خول یا تاس تا کلاشن کوب چلول، زما پا خیال دا اصل ہے کہ استاد دا چی تربیت ورکے، تا کہ استاد دا تربیت ورکے اس دا چل خو تاسو طول کولے شے، اس چی کل دا ٹوپک دا اسلام پا حوالا چلے نو بیا با مانا پتہ لگے، بیا با دین دا مولانا زان پوئے چی اس چلوم بے دین مخالب بانے خو ترہ تا وخی کل بے چلوم سنگ بے چلوم سنگ بے نہ چلوم کم ځای بے منکوم. او سارب خوب جنگیالی خلق جنگ دا خدا غی پا گھٹائی کے اخل شوی ہو اغی تا پڑن برے گھٹائی کے دا جنگ طریقہ ور گھٹی شوی ہوا. خو صحابہ کرام رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام لران ما طرف تو گرے جی دا خوراک چل کافران لوردی کنو وردی لگیا دی سمرہ دیرہ روڑائی خوری اندوان چل دا پدی ملک روڑائی خوڑے شو کنے شو خوڑے او دے خوراک چل غیانو لا او سپولا او پیشوگانو لا او تاسو لوړګي او جمرود والا لا او مونږ یوسف زو صحابای والا لا مونږ د ام خوراک خو پیغمبر علیه السلام دا خوراک څنګه کو دا ځان له مستقل باب دا ځان له یو مستقل باب د کتاب الاطعماء محدثین مستقل باب ورته تړلې دي چې نبی علیه السلام خوراک کو څنګه دا تبلیغ والا زمونږ ملګری د خوراک چل ورخی چې ګلاب لاس پور وینځي بیا به اوچې نه یو خپل ماته کې بل بنېغه ودره بیا چې تالی ته کېنی پلی مخی نبا خوری دیری وڑی نوڑای بنا خوری دارا تکبر علامه دا دیری غطی بنا خوری دا گو یاد حرس علامه دا او چی خوراک کلو که نکه خوراک دا دعوت وی انو نبوای چی مالگا پکی کم دا زکه دا کور مالک بخوزی سر جگر راشی چی ملمنو تا دیو شرمولم که خوراک تا سخ پل وی نو بیا مالگا اوارا بلکه مالگا ال تی خودی زان طرف پل مزاج مطابق پکی واچوا که دا جماعت امر نی روٹای با ماتی نا پوری که با که جماعت در تا رضامندای باندې اجازه درکو بے پکی ور میده کا چې بیا روټه اوخري بیا لاس وینځه خړ کنګال کا خلال کا او اوه چې الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. اوس کته وای چې دغه تبلیغی جماعت والا خلوې په قهر اخته کړم دا خو ځان له اولو مستقل سبق دی اوس دې ته نو ماته وګورئ جی بیا د مسلمان او د انسان فرق څه دی د مسلمان او د انسان فرق څه دی هغه د امریکای عیسائی هغه هم ډوډۍ خوري کنه خوري خوریه نو ما ته وای نه ته به په هغه طریقه خوری چې کومه طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه منقول لا. سیدنا حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمای چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم بزان سره ډوډۍ تکې نول کوم ځای کې نولم ځان سره. او حضرت انس د پیغمبر علیه السلام خادم دی، حضرت انس د پیغمبر علیه السلام خادم د نبی علیه السلام د ذات نه په انسانی دنیا کې بل لوی ذات شته داغه د مقابله ذات بلسته بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر اوس آغه با برکت ذات آغه عظیم تر ذات خپل نوکر ځان سره او زای طالبان کې نه نوکر او خادم ځان سره شریک طالبان کې نه ولې او مونږه لک سره چې دو سلورو نوکرانو مالک شي نو دې داسې شي لکه میتافیزیکل شخصیت خواه. ما فوق الفطرت قسم شخصیت لکه د جبرئیل امین د زمره فرتی را کو شوی خواه. دې بیا نوکر ځان سره کې نه وای جی استاد شاگرد ځان سره کې نه توهین غنی خپل پیر سے مرید ځان سره کې نه توهین غنی خپل چې درشن خرابيږي او د دوالو جهانو سردار صلی الله علیه وسلم.
سیدنا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ زان سر روٹے تکینو او طریق ورخودلا چی یا بنیا سم اللہ وکل بیمینکا وکل مما یلیک بچی بسم اللہ وایا سو وایا بسم اللہ وایا وکل بیمینکا پخیل آسمان خوراک شروکا وکل مما یلیک سو وایا بسم اللہ وایا وکل بیمینکا پخیل آسمان خوراک شروکا وکل مما یلیکا اخبر جانب تا خوراکا وا دبل ملگری مخی تا غپی موحا دبل ملگری مخی تا نوڑای مپولی کوا زکر دینا انسانی طبیعت کرکا کئی او تبا دیر حریص کارا شی چی دا مرد انسانانو خوراک دی انسان خود انسان طریقه باندې خوراک کوي خپل مخې ته نوړای لو اندوا او هغه خېټه ته ور اچوا نو الله تعالی او فرمایل چې ان کنتم تحبون الله فتبعوني يحببكم الله کتا سو محبت ساتي الله سره او تا غواړې چې مونږ دې د الله عاشقان شو نو دې د پاره یو لار ده چې فتبعوني رسول پاک وې ما ته بګورې اغه اندازو اغه طریقه مخبل وې جی دغه دین د پاره ستړي به تیرې اغه شان لکه ما چې تیرې کړې دي اوس آرام او راحت والا دین د ټولو خلکو خوخته کني دی خو تکلیف والا دین چرته پزرو کې یو کس قدر ته په لاس باندې راغې چې ځان دین د پاره تکلیف او کړاک ته ورونیسي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه دین د غلبې لپاره میدان بدر تلاړو د شپې په خیمه کې ولاړ الله تعالی نه غواړي چې اللهم ان تهلك هذه الغصابه لن تبد في الارض ابدا الله دا ډلا زماره پنځل سو کالو مهنت دا درې سوا دیارلس کسا د سو کالو مهنت لکټې زوای الله کدا ډلا دې ختم کړه دا د دین او د اسلام اساس او بنیاد نو بیا به قیامت پورې سوکستا پزمکستانو وانخلی الله تعالی او فرمایي چه علن یکفیکم ان یمدکم ربکم بخمسه آلاف من الملائکه الله تعالی وی او زما محبوبا میدان د قبولیت ته کني ما ته وګورئ د پیغمبر علی السلام دعا ډیره قبول ده که زما دعا ډیره قبول ده د صدیق اکبر امین ډیر زوردار ده که ستاسو امین کې ډیر زور ده او مسجد نبوی ډیر با برکت ظاهر دعا د پاره او که دا زمونږ د لوړ کې او د جمرود جماعتونه مسجد نبوی مدینه منوره دواله پر ډیر با برکت زاید او کدار جمرود دا کانی شگی مدینه منوره مکه معظمه ډیره با برکت را کدا په خور خار خو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مسجد نبوی پری خود نبی کریم علیہ الصلات والسلام د مدینه طیبه او پاکی زخار پری خود قربانې ته ځان وړاندې ک الله ته چې دغه زې مرا غلې مو دا زما ملګری دې اوس دعا کو تر ته ویره اوس دغه دې راوتی اوس دعا کو الله تعالی وي ستاره وتلو اوس دعا کینو قبلو مې کا اوس دعا کې ته ګوره چې سکو عمر سره الله تعالی د دنیا کفر کې چکه چھوڑا دی بیړې ورغړ ککړه دا غي قدم بیا په ځای باندې ټیکاو نه شو ښا نارض میں کوستا اس خدمت کے چه ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ کتا سو داول رئی چه مونگ دا اللہ شکانیو اللہ زمونگا ما شوق دے نبیا زمان اتباب کوئی یحببکم اللہ بیا بتا سو دا اللہ محبوبانو دا اللہ ما شوقانی ستڑے مدید پاراو لکه سړی چې لاړ شي او درخواست ورکړي د دې لپاره چې کلریکل پوسټ راته ملاو شي کلرک نشم او چیټای ورته د دې ملاو شي ته مونږه آفس سپرډنټ پیښه ته مونږه دفتر سپر د د خوشحالۍ بس انتهاوي چې خدای زه خو د جونیئر کلرک پوسټ لراغلی یم د آفس سپرډنټ سکیل نمبر 14 یا سکیل نمبر 16 نه ته ملاو شو د 4 یا د 5 سکیل په ځای د دې خوشحالۍ انتها بني الله تعالی وایي که زمانه پیغمبر اتباع وکړه نو جدوجود خو تاسو دې نه پاره چې زدې معشوق شم او تاسو دې عاشقان یی خو نتیجه به دای چې تاسو بیا زما معشوقان یی زبر باندې عاشق یم خو دی وجنا علامه فرمایې خودی کو کربلن اتنا کې هر تقدیر سے پہلے خودی کو کربلن اتنا کې هر تقدیر سے پہلے
خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے بیا اللہ تعالی دتا مرضی والے دتا مرضی بانے کار کئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چه رب اشعسا اغبر لو اقسم باللہ لعبرنا دیر کرت یو سڑے بداسی چه تا تبا ببر سر اخکاری گردالود و غبارالود بخکاری خدا عباداتو او د سنتو د اتباع په اساس با د خدای ته ځان دومره نږدې کړی چې خدای ذل جلال به کارونه کله د په مرغۍ باندې کوي ښه چې زما دا بنده په دې خوشاله دی د دې بنده د خوشاله لپاره دا کار په دې انداز باندې کوم خدا کله کیږي اسنه تاسو نه ناشې قلندران جوړ کوي ښه خیراتي ګره سره قلندر کیږي نه خیراتي سره قلندر کیږي نه هزار نقطې باریک طرز موئی جاست هزار نقطه باریک طرز موئی جاست نهر کے سر بتراشت قلندری داند نهر کے چہرہ برفروخت دل بری داند نهر کے آئینہ دار سکندری داند هزار نقطه باریک طرز موئی جاست نهر کے سر بتراشت قلندری داند نو عزیزانو عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم فی الحقیقت د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اتباع نامه ده د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د تابعدارای نامه ده زمونږ بزرگان او اکابر اکابرین علماء دیوبند رحمهم الله مولوی گلشیر سے تاسو ذکر وکړه حضرت نانوتوی رحمه الله داسی او رشتونه عاشق رسول یو صادق عاشق رسول چې د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مدح کې وای چې جهان کې سارے کمالات ایک تج میں ہیں چاته وای پیغمبر علیہ السلام تھا کہ جہاں کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں اور تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار جیوں تو ساز سگانے حرم کے چلتا پھروں اور مروں تو کائے مدینہ کے مجھ کو مرغور مار حضرت نانو تے رحمت اللہ علیہ دا دغ پیغمبر دا دین لترویج پارا دا دار العلوم دیوبند غنے دار جوڑ کرا حضرت نانو تے رحمت اللہ علیہ دا پیغمبر دا دشمنانو نا بر صغیر تا آزادے ورکوڑ پارے او تاریخ دا آزادے شروع کو او د نانو تیر تحریک برکتو چې انګریز سامراج هغه دلته نه بستر په سر باندې کې خدا او لندن ته لاړو هغه جزیره کې مخصور شوه. عزیزانو نو حاصل د کلام دا چې ستا د ژوند هر ډګر دا به د چارو سنت پرنګ کې رنګ د جناب محمد رسول الله طول وای صلی الله علیه وسلم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته بس دا یو خبر کوم ان شاء الله خو لږه تفصیلی نه ما طرف ته متوجه شي. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه کل دعوتے دمکی معظمین یوی دنیا و بل دنیا تور رسید خلق بطل راتل خار کے سنے معاملہ غرموشی ما خام پروٹول پاکستان خبری زکر سوک پنڈائی ترسیلے گاڑی کی اسوک کراچی ترسیلے جیاز کی اسوک کوئٹی ترسیدلی اگر کوئٹا کی خبر کری دا کراچی کری دا بل گلگت ترسیدلی یو چترال تلاڑی تو بھائی چی خدای یو گھنٹا کی دن نٹول پاکستان سنگ خبر شا او سوک پا کی دونی بے گھنٹی کی دوبائی ترسیلی دوبائی والم خبری کھا چی پیخور کی نن دا سی مسئلہ ہو شا اس مکم و عظمہ یو مرکزی شہر کسان بتلل راتلو اطلاع برسیدر دنیا مختلف نواحیو تا مختلف علاقو تا خلق را روان ده یوزای او بلزاینا ده حبشین روان ده عمار ابن یاسر حضرت یاسر و سمیه بنت خیاد را روان ده گویا ده یمن ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ده روم نصحیب را روان ده خباب ابن العرط را روان ده سلمان فارسی ده دی ایران نور روان ده فرمان ای حسن ز بصره بلال اصحاب صہیب بزروم حسن ز بصره بلال اصحاب صہیب بزروم ز خاک مکہ ابو جہل اینچ بول عجبی د نبی کریم علیہ السلام سره دیوال باندې سنگ پسنگ په قریبی گاون کې درشته تر ابو جہل ور سره اوسیږي او د پیغمبر د درجه اول مخالف دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام درجه اول مخالف تر روایت کې راځي یو صحابی دی اوی زر سارا استوگل دا مکی معظمی ارکاز بازار تراغلیم یو سارانا میلے بلگی دا میلے تراغلیم یو سارے روان دے و آواز کئی چی یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ او خلق دا کلمہ وائی چی لا الہ یو بل سارے ورپسی دے غوم آواز کئی
چه لا تصدقو فإنه كذاب وی دوال خبر ممنه دا درو جن سره ده بودای ناس دا یو پند دا سامان ورسر دا نبی کریم علیه صلاة و سلام ورطور که ناس دا وی بودای تا گولی ناس دا وی بچی دا سامان ورم خدا اولی نشم را بانی درون ده وی زوی در سر یو سن رسول الله علیه صلاة و سلام پند خپل سر بانی که خودا پیتی خپل سر بانی که خودا بودای سر روان شو آغا بودای ورطوی بچیا زدا کل پریتم او دی بانده او سارا توزم زکا دی خار که او سر پیدا دی نامی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم او دا سی خبری کئی چه منگ پلار نکوال دن نور ری منگ گویا پا گڑوڑ ور سر کئی او دا وی چه اللہ ایکی او دی اللہ مشکل کشا حاجت روا کارساز او منگ خوی بلا دی پوان تقسیم کری دی مختلف خلقو بانده د کارونو ډیپان دی هغه مو تقسیم کړی چې فلانه دا کار کوي فلانه بدا کار کوي وی هغه وای چې نه دا ټول کارونه یوازې څوک کوي نو وی زما ذهن ترته ګډوډ نه کی دا کله ورته پریدم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم اهتمام سره د هغه بډای خبره واورید چې کله مقام ته رسولا سامان کې خود بډای ورته بچیا سره تاسو خدمت کول غواړم وی بس بډای ما ته صرف دعاګانې کوه چې را روانې دته ورطوی بچی پتہ خود اللہ کا چه تسو کی ماں سر دمرا احسانو کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکو چه انا من کنت تفرین غن ہو زا آغا سڑیم چه چاہتا بائی دمکی آباد خار پری خو دو دے باندے تیرا ہو رسول اب بڑے ورطوی فانتا محمد اگا محمد تی صلی اللہ علیہ وسلم وی او بڑے غزین وی تو بچی اسو ہے وے زدی خلق و توام چه وہ ایک سجد جسے تو گڑا سمجھتا ہے وہ ایک سجدہ جسے تو گڑا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات چه تا تچی دل دی آواز دا اللہ دربانے تو چا دربانے او دا ایرے غیرے پا دربانے چی چی جی انسانی او عزت پا خورو کی ملاوی گی عزت نفس مجروع کی گی وہ ایک سجدہ جسے تو گڑا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات اب اڑائی ورطوئے بچیا دا خبر خوزما زین قبول اکلا او ما تا اما اخبر پروگرام ہو آیا رسول پاک ورطوئے موردہ سو آیا چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا مدینی منورینا حجرت اللہ نے دیکھڑے مکہ موظمہ کی دے او مدینه نم لا مدینه نه ده یثرب ده مدینه الشوا چې پیغمبر علیه السلام وتعالو نو نوم بدل شه مدینه النبی صلی الله علیه وسلم د پیغمبر خار صلی الله علیه وسلم د پیغمبر خار صلی الله علیه وسلم اوس دو خارونه دی با برکت دنیا کې یو مکه معظمه او یو مدینه منوره سیدنا حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله را شاگرد ته پوس کئ چې جی مکه معظمه ده ډیره که مدینه مبارکه ده ډیره حضرت امام سره رحمت الله علیه ورته وی زاهد عابد د پاره مکه معظمه ده او د عاشق د پاره مدینه معظمه ده عظمت د دوالو ده خو د یوې د زود عبادت په حواله او د بل د عشق او محبت په حواله باندې مدینه منوره عشق او محبت والا خار ده او مکه معظمه زهد او عبادت والا خار ده الله تعالی ده د دوالو بارها زیارتونه مونږ ته نصیب وکړي تاسو ټول امين وای ناظرانو جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم تا د یثرب نه کسان را لزنانا و نارینا د حج په موقع باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د شاه بنا وستر د غری او دریتا هغه درکه ځان سره کینول هغه پیغمبر علیه السلام ته پوس کیږي ستا خبره صدا ځکه چې ملکان ستا مخالف دي څوک مخالف دي ا دې سملای ممبران ستا مخالف دي ا نوابان او د اقتدار په کرسی ناس خلق تا مخالف کلام چې د الله له دعوت مقابله کړی دا نو سرور پنځو طبقاتو کړی دا اقتدار والو خلکو یوا اقتدار والو خلکو یوا جاگیردار سرمایدار او صنعتکار دوا جاگیردار سرمایدار او صنعتکار دویم او د اقتدار د ملګرو ملاتړ پیرانو او مولیانو دا درې طبقه هغه دی حضرت امام سیندی رحمت الله علیه فرمایي چې همیشه د جبر ملاتړ کړی دی او د حق لارې بنده کړی دی او نبی علیه السلام فرمایل چې انما هلک من کان قبلکم اذا سرق فیهم الضعیف قطعوه
وَإِذَا سَرَقَ فِيهِمُ الشَّرِيفُ تَرَكُوهُ رواندینی امتونا اللہ پا دے حلا کر چه کل باغوی که جرم مالدار او با اثر سڑی کرو اگر دا پارا قانون نو او چه کل با غریبو کو نو دا اگر با دخلاسی دو رو بیانو اگر با کل سر لگی دا و کل بیخ پی لگی دی بیره بیغر کوا چرت دا تیختی روی نو چه پا کم غار بان اخلاس شم نازیزانو عرض میکو استاد خدمت کی چه جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم دا کسان دغره درکه کینول ورته بیان شروع کو چې دا خلق زما زکه مخالف دی د اقتدار په کرسی باندې ناصرداران زکه مخالف دی دولت منو جاگیردار سرمایه دار زکه مخالف دی او مذهبی ته کې داران زکه می مخالف دی جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم اغه کسان ته چې دایمه زکه مخالف دی چې انما ادعو الی الله زدا لازم کباله د الله د نظام خبره کو څه خبره کو چې زمکه د خدای نه دی باندې به قانون د چاوي نظام به د چاوي زمونږ جمعیت علماء اسلام ملګری یو ناره لګی چې جمعیت کی دعوت جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پر خدا کی زمین پر نو د حکمرانانو مونږ سره نه لګي د سرمایدارو مونږ سره نه لګي د جاگیردارو مونږ سره نه لګي د کارخانه دارو مونږ سره قسم دې کز مونږ ور سره هم لګي کدا غیر سره نه لګي نو زمونږ هم داسې بد شي لکه د خېټې درد ښه سرمایدار هم بد شي جاگیردار هم بد شي کارخانه دار هم بد شي ارباب اقتدار هم بد شي داسې د خنزیر زوی را تخکاری زکه د خدای دین مخالف ته ښه د خدای دین مخالف دی. حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه فرمایل و مونږ خو الله نه پاکستان غوخت قران نه پاره مونږ خو الله نه پاکستان غوخت قران نه پاره چې په قران نشی رڼا دا پاکستان بسوي او چې د قران قانون خوخ په پاکستان کې نه وي چې دغه قسم شیطان وینو شیطان بسوي نو شیطان ټایپ خلک هغه به زما خو نازیدانو عرض میں کوئی تاس خدمت کی چی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی زماد دعوت رم بنائے خبر چی قولو لا الہ الا اللہ عبادت بکوئی یواد دچا دا اللہ ولا تشرکو به شیئا کم صفات چی دا اللہ خاص دی پاغ صفاتو کی اللہ سر پتاویل بانے بوم شریکان نوائے پتاویل بوم شریکان نوائی امی یدبر الامر د ټول کارونو انجام او عاقبت به ته جوړول د چا کار دی دا اعتماد مونږ چا باندې کو الله نه د کېدو یقین او مخلوق نه د نه کېدو یقین الله نه د کېدو یقین دا بس اساسی خبره ده چې الله نه د کېدو یقین او مخلوق نه د نه کېدو یقین قران فرمایل امی یدبر الامر فسيقولون الله الله وې دا دومره مسلمه کې کته کدم کې مشرکانو تپوسو کې چې کول د چا کار دی نو فسيقولون الله دای به هم دغه وایي ځکه بل جواب نشته بل خبره معقوله شته نه چې دای د عقل په اساس باندې هغه جواب ورکي نو رسول پاک فرمایل چې اعبدوا الله ولا تشرکوا به شيئا عبادت بکوي یوازې د الله او الله سره بشریک یو خبره او دویم ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق چې کم نفس تا الله تعالی حفاظت او عزت ورکړي چې وینه بلته یې نه زخمی کې به نه مړې او قتل به نه نو رسول پاک وي چې دویم واده به ما سره دا کوي چې تاسو به قتل دوا او دریم ولا تزنوا زنا غان بلکوي قران كريم فرمای ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشا وساء سبيلا الله تعالی وي زنا دا د انساني طبيعت نه منافي خبره ده د حيواني طبيعت خو تقاضا ده او کستا طبيعت د انسان شوي نو ماته وګوره زه د خپل لور خور او د مور او د ترور دا غي عزت په دوله جوړه ته تیارې نو دا بل خزا دام د چا مور خور دور او ترور ده یا نه نو یو سره چې خپل خور محترمه غنی د بل خور با محترمه غنی خپل لور له احترام ورکې نه د بل لور له احترام ورکې دیو جن الله تعالی فرمایل بلیغ نه هې وکړه
چه ولا تقرب الزنا انه كان فاحشا وساء سبيلا. جناب رسول الله چه وعده ده پارا دا دمرا اهتمام سر خبره اوکرا چه النکاح من سنتی نکاح زما طریقه دا فمر رغبان سنتی فلیس ملنی. شاک دین انکارو که دی بیا زما امتی دے دا پارا چه معاشرین گندگی ختمی شی خواه. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چه رسول اللہ علیہ السلام منتیو تقریو کو چه یا معاشر شباب او زوانانو نوجوانانو من استطاع ملکم الباء تفلیت زوج. چه سوکوی دا نکاح طاقت نرینو آگئی نکاحو کئی. ومن لم یستطیع فعلی بسومی فإنه له وجاء. کبدنی طاقت دیوی مال قوت دیشتا کور سنبال. اللہ دے رحم اسی دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کو سادہ زمانہ وقت دا دے وقت وعدہ خوم کارے دارد دے وقت کی وعدہ دا ہم کارے دارد تا سا دا جمرود والا نیم خبر تا سا پتہ نہیں چاہے وعدہ آسان دے وکا گران دے مونگ طرف تا وہی کوٹا والی یو لویا جوڑا کا نو یو کوٹا والا جوڑا کی کالے والا دورا جوڑ کا نو دمرا کالے والا جوڑ کی دا ٹائپ سامان والاو کا ناغا ٹائپ سامان والاو کی دمرا پیسی ور پسی ماہانا اولی کا ناغا دمرا پیسی ور پسی اولی کی نو پی اولوی غم ورواری. نبی کریم علیہ السلام فرمائے چی ایمنن نکاہ ایسرهم مؤونتن بہترین نکاح و بابرکت نکاح آغا دے چی کم کے تکلفات نی پا کم کے مشقتن نی دیر سادہ گئے سراو سمپلیسیٹی سروشی سمرا چی نکاح سادہی وعدہ تقریب سادہی. پیغمبر علیہ السلام وی دمرا پکے اللہ تعالیٰ برکتون آجائی او چی سمرا پکے تکلفات و تسنو زیادہی دمرا باغا وعدہ بے برکتی خواہ. نو اللہ تعالیٰ دید عبد الرحمن دا وعدہ دا با برکت کی تاستول آمین وائی. نو رسول پاکو فرمائل چی زناگان بنکوئی ولا تسرقو غلاگان بنکوئی سبنکوئی غلاگان بنکوئے د یو بل مال با بلا وجہ ضائع کوئینا. او رسول پاک فرمائل چپ مڑو بان ویر بنکوئے. پتہ نشتے جمروت کی طریقہ ستا کہ نشتا مونگ طرف تا زنانا دا دے ماہران زنانا تا سرکا ماہران نیل تا نظر بیارا اولیو ماہران نشتا دا دے ماہران زنانا آقا دا وی فلانے ترو رالا اس اگورا ٹول میدان باو جڑے گا بس ملا آغی سر داسی سو عجیبه اون راگوی پا آغا مفهوم ناغا پا خفل پویگی او ندا حاضر خود پویگی و بس آس رنگ رنگ کئی او آخر که پیدا کرسی تار در تار پشانی او تار را که جغم تنگ تنگ که دانو ری تنگ ما یوی تا ہوئی ما اترو ری تو خب دا طول کری که دومرا پزار و قطار جای لکه هر دای چستا پلار مری خواه هر دای نو ما دا پا پردی مری خو سری لگوی که دیر نیک تره سی نو پا پردی مری ورد دور جڑا نو ما دا تا پار مری دو نو ما دا قاضی سے دا ویزا مونگا فن دے نو ما سنگا فن دے ویزا چی دا کورا مڑی در روانا شب نو دنی کن روانا ترا کشر بچی پور خپل طول مڑی زان ترا یاد کن چی پلانے سنگا زوانے کی سٹکور شو پلار میں سنگا خوانی کمی سنگا خسارے وغرور میں سمرا خسارے ویزا دا طول مڑی را یاد کن دا رو میرا ڈکی چل ترسی بڑھو حالتا اس راڈا بس یو بات کم یو نبی کریم علیہ السلام فرمائل چی لیس ملنا من ضرب الخدود و شق الجیوب و دعا بدا والجاہلیا. زما امتی ندے آغا ناری ناو زنانا چه چا دا چا پمرونی بان زان لپڑک راو آجو دا چا پمرونی زان لا دا زان نگریوانو شلو زان نیو اختراو شکولی آئے جب بان چه غراو وطا. رسول پاکوی دا سڑے او زنانا زما امتی سم رضوی سخت وعید را غلے دے سخت وعید. نو نبی علیہ السلام دا ویر کولا نمنا اکرا ہاں بی اختیار جڑا دا د رقت قلبی دلیل دی چې آواز ور سره نی سړی په دې باندې نه ماخوز دی نه معذب دی. ان القلب يحزن والعين تدمع وانا بفراقك يا ابراهيم لمحزونون. جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ته ګورې هر یو کس تدریت یا کسان دی یو یو تدا بیان کوي یو یو تبعات ور کوي او دا بیان کوي. مولانا محمد صدیق صاحب بنوري مولانا محمد عمر صاحب بنوري پل مریدانو ته بیعت ورکي. نو بیعت یو عهدی اصل کې بیعت یو عهدی اصل کې دی ورته وای چې الله تعالی سره وعده کو چې خلاف شرع حرکاتونه به ځان بچ کو خلاف شریعت اعمالونه به ځان بچ کو د قران او سنت په تقاضا باندې چې زمونږ دا مرشد مونږ ته کملار راکې د اغه اتباع وکړو په اغه لار روانو دی ته وای.